ننګرهار والی حیات الله حیات د اداري مجلس په غونډه کې د یو شمېر نورو موضوعاتو بحث ترڅنګ د ادارو مسؤلینو ته د ښاري نظم او دولتي بستونو ازموینه کې د لا ښه شفافیت رامنځته کېدو سپارښتنې وکړې. د اداري مجلس غونډه چې د مرغومي په 11مه ولایت مقام کې جوړه شوې وه، پر مهال د ولایت مقام مالی او اداري مرستیال تمیم عارف مومن، ټولنیزو چارو مرستیالې حبیبې کاکړ، د ادارو رئیسانو او استادو ګډون کړیو. د اداري مجلس په غونډه کې ننګرهار والی په تورخم خارګوټي کې وسایتو ته د تمځای جوړېدو، جلال آباد ښار کې په جوړو شوو او نوو جوړېدونکو مارکیټونو کې د طبي پیښو پر وړاندې چمتووالي معیاري سیستم رامنځته کېدو او د مارکیټونو کتنی منزلونو تمځایونو لپاره د تخلیه کولو سپارښتنې وکړې. نوموړي مسؤلینو ته جدي سپارښتنه وکړه تر څو د ښاري نظم او پیښو مخنیوي په موخه د مارکیټونو معیاري کولو او بیمه کولو جدي اجرات ترسره کړي او هغه مارکیټونه وتړي او مالکان د قانون منګولو ته وسپاري چې د معیارونو پر وړاندې سرغړونې کوي. د همداراز جلال آباد ښاروال ته سپارښتنه وکړه چې د ښار په څلورو دروازو کې د لاسي پلورونکو ځایونه معلوم کړي او د پلو لارو مارکیټونو مخې خلاصې کړي. ننګرهار والی همداراز د اداري اصلاحاتو یا پی آر آر په پروسه کې د شفافیت ته رامنځته کولو په موخه د سوالونو د بانک رامنځته کولو لارښوونه وکړه او مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې په ادارو کې د آزاد رقابت له لارې په بېطرفه توګه وړ اشخاص پر دندو ګماري. د اداري مجلس په غونډه کې ننګرهار والی پر یو شمېر نورو مهمو موضوعاتو هم خبرې اترې وکړې او مسؤلینو ته د لازمو اجراتو سپارښتنې وکړې.